دا ویډیو ګوري پر سکرین باندې دوستانو، دا یو معمولی کس نه ده. دا د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیر خان معتقده چې پر موټرسایکل باندې ګرځي. یعنې تاسو یقین وکړئ چې په یو ملک کې داسې امن وي، په یو ملک کې چې د ټول افغانستان یعنې د ټول هیواد وزیر خارجه پر موټرسایکل باندې ګرځي، نه له هغه سره ګاټ وي، نه له هغه سره زرې موټر وي، نه له هغه سره کاروانونه وي، نو تاسو یقین وکړئ چې په دې ملک کې امنیت ده. که چیرې په دې ملک کې امنیت نه وای، نو د یو ملک وزیر خارجه به څنګه پر دغه موټرسایکل باندې د توره شپه باندې، په نیمه شپه، د ورځې هم نه، په نیمه شپه باندې په دغه هیواد کې ګرځي او د دغه هیواد څارنه کوي پر دې موټرسایکل باندې. وزیر خارجه خو تاسو پیژنئ، ګورئ، د معمولي خبره نه ده. وزیر خارجه، وزیر خارجه هغه ده چې د خپل ملک قضیې له نورو ملکو سره جنګوي، یعنې د خپل ملک د قضیې د ګټلو، د خپل ملک د کیسونو د ګټلو له نورو ملکو سره کوي او د خپل ملک د ترقۍ لپاره و مختلفو ملکونو ته دی سفرونه کوي. د مختلفو ملکونو له وزیر اعظمانو سره، ولسمشرانو سره دی کینی، د مختلفو ملکونو له وزیر خارجه و سره دی کینی او د مختلفو ملکونو په هغه غونډو کې دی شرکتونه کوي چې دا معمولی خبره نه ده، نه د هر چا د وس کار ده، نه هیچ چا ته څوک دا اجازت ورکوي. یوازې دا هغه کس ته ده چې هغه د هغه ملک مثلا وزیر خارجه وي. نو د هغه ملک هغه وزیر خارجه چې دومره غټ کس ده او دومره غټ انسان ده، مثلا دغه په لحاظ باندې چې دی په بهر ملکونو کې د خپل ملک قضیه له هغو ملکونو سره مخ ته وړي، نو هغه نن په یو هیواد کې پر موټرسایکل باندې ګرځي، هغه په هیواد کې په نیمه شپه باندې راوځي، هغه په هیواد کې په نیمه شپه باندې ګرځي، د خپل ولس څارنه کوي چې چاته به تکلیف نه وي. دا ویډیو یقین تاسو وکړئ، پر سوشل میډیا باندې ډیره وایرل ده دا ویډیو، چې امیر خان متقي چې د افغانستان وزیر خارجه ده فلحاله، دا په افغانستان کې پر موټرسایکل باندې بغیر له هغه ګاټانو ګرځي، بغیر له هغه زري موټرانو، بغیر له هغه څه چې په ده باندې پیسې دي او د ده حفاظت کوي. تاسو وګورئ د نورو ملکونو وزیر خارجګان که تاسو وګورئ، له هغو سره داسې تعداد باندې خلک ګرځي چې هغه ته د نږدې کېدلو امکان نه وي، هغه ته څوک کتلی لا نشي. یعنې په 2-3 کیلومتره کې هغه مسافه بنده وي د خلکو پر مخ باندې، د عوام پر مخ باندې، و هغه ځای ته څوک پرېښودل کېږي نه. ولې؟ وایي دلته وزیر خارجه تېرېږي پر دا ځای باندې، هسې نه چې څوک تکلیف ور ورسوي. بیا له هغه وزیر خارجه سره مخ ته هم یو کاروان د موټرانو وي، شاته هم یو کاروان د موټرانو وي، بیا چې په دې سره ولس ته هم تکلیف رسېږي، د ولس پر مخ باندې روډ هم بند وي. تاسو یقین وکړئ داسې ډېر وزیر خارجه مونږ لیدلي چې کله له یوه ځای څخه بل ځای ته په خپل ملک کې دننه سفر کوي، په هغه ځای کې یا روډونه د عام ولس پر مخ خو څه کوي، د مریضانو پر مخ باندې هم بند کړي وي. د لمبولنسان مثلا چې په هغه کې مریضان وړل کېږي، د هغو پر مخ باندې هم بند کړي وي، هغو ته هم اجازت نه ورکوي. افغانستان یو وخت کې داسې وشي، کله به په روډونو باندې د امریکایانو مثلا هغه فوجي وسایل روان وو، د هغه ټانګان به روان وو، هغه موټران به روان وو، بیا دا چا جرأت نه شي کولی چې ورنږدې شوی دی، وایي تر تېرېدو خو دا خو لرې خبره چې ته تېر شوی وې، چا دا جرأت نه شي کولی چې شاوخوا نږدې ورباندې پسې شوی وې. خو الحمدلله نن افغانان له هغه مصیبت څخه الله خلاص کړو. داسې وزیر خارجه الله ورکړی و دغو ته چې وزیر خارجه نن په بازار کې، په عام بازار کې نیمه شپه پر موټرسایکل باندې ګرځي، نه ګاټ نه زري موټر هېڅ نشته ورسره، له هېڅ چا څخه خطر نه لري. نو چې په کم ملک کې د وزیر خارجه مثلا چې دومره لوی سړی او د هغه ژوند ته خطر نشته، نو تاسو سوچ او فکر وکړئ د عام ولس ژوند ته بیا څه خطر وي؟ نشته. ولې؟ ځکه چې د هر چا کوشش دا وي مثلا چې څومره تا رتبه لوړېږي هغومره انسان دښمنان پیدا کوي. او بعضې داسې هیوادونه ملکونه دي، موږ تاسو یې وینو چې په هغه کې د وزیر اعظم، په هغه کې د وزیر خارجه مثلا د هغه ژوند ته خطر وي، هغه خپل ژوند په حفاظت نشي کولی، نو عام ولس به یې څنګه وکړي؟ عام ولس سره خو نه زري موټر وي چې دی ځان ورباندې وساتي، نه له ده سره هغه مثلا فوجي وسایل وي، نه له ده سره هغه ګاټان وي چې دی ځان ورباندې وساتي. او هغه کس مثلا چې هغه یا وزیر اعظم یا وزیر خارجه یا هغه په هر څه باندې ځان ساتلی شي، نو په هغه هېواد کې چې د دې کس ژوند ته خطر وي، نو د عام ولس ژوند ته به څنګه خطر وي؟ خطر نه وي. یقین وکړئ دې ویډیو ډېر خوند راکوي او دا ویډیو مې ډېره پر سوشل میډیا باندې مې ولیدله، مختلفو ځایونو څخه شیر شوې وه او ډېره وایرل ده.
نو نن له تاسو سره هم شریکه کړه او د دې په باب باندې مې څو خبرې درسره وکړې. ستاسو هم وس توفیق وي دا ویډیو نور هم مخته شیر کړئ.